بسم الله الرحمن الرحیم. एक्सरसाइज नंबर 1.4 क्वेश्चन नंबर 1 دی 12 ضرب چې تقسیم 3 په بارد مسرول باندې په دې کې منګه اول ضرب حل کو تقسیم حل کو نو تاسو ته یاد وي اول په دې دوه اپریشنز کې منګه تقسیم حل کوو نو موږ به ولیکو 12 په خپل ځای ضرب په خپل ځای چې را واخله په 3 باندې تقسیم کا نو چې به ولیکم په 3 باندې تقسیم کما د 3 ټیبل وای د چې پر لاړ شي 3 کم 3 دونا چې د چې ماینس کې څه پد راشي 0 زمونږ سره 2 راغلی نو د چې منګه په 3 تقسیم کړه د دې نه زمونږ سره 2 راغلی اوس به 12 او 2 خپل منځ کې ضرب کوي 12 ضرب 2 2 دونی 4 2 एकम 2 د 12 او د 2 د ضرب نه سره لري 24 دا زموږ سره آنسر کوېسچن نمبر 2 دی 14 جمع 21 تقسیمی 3 زه به ولیکم 14 جمع 21 تقسیمی 3 نو په دې کې به موږ څه وکړو په دې کې به اول موږ حل کو تقسیم دا دوانه به حل کو نو ولیکما 14 جمع 21 برا واخلو او په 3 باندې به تقسیم کو د 3 ټیبل وای نو 3 کم 3 3 دونا چې 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 د دې نه بسره شي 0 نو 7 به زموږ سره کوشن راشي نو 7 به ته ولیکو او اوس په 7 او 14 په خپل منځ کې جمع کوي 7 और 4 जमा के 11 तो 11 में 1 का सिर्फ शावे का वारे का तो नदी ने मसरा शी 21 3 नंबर क्वेश्चन दे 128 डिवाइड बाय 4 प्लस 12 मल्टीप्लाई बाय 5 पदी की जम सर 3 ऑपरेशंस दी यो डिवीजन दे यो प्लस दे बल मल्टीप्लिकेशन दे द बर्ड मसरूल मुताबिक मंगा ول डिवीजन को डिवीजन کې زموږ سره 4 او 128 دي نو دا په دې باندې اول ډیوایډ کو 128 ډیوایډ بای 4 د 4 ټیبل وای د 12 پر لاړ شي 4 1 are 4 4 2 are 8 4 3 are 12 دا چې دې نه ماینس کې 12 د 12 نه ماینس کې 0 براشي 8 پاتې ده 8 برا کوشي او 4 2 are 8 0 براشي د دې نه زموږ سره کوشن راغلی 32 ډیویژن ختم شو plus 12 multiply by 5 زمونږ سره دوه اپریشنز پاتې شو یو پلس دی یو ملټیپلیکیشن دی نو په بارد مسئول کې به اول منګه ملټیپلیکیشن وکړو نو زه به 12 په 5 کې ضرب ورکړم 5 2 are 10 د دې نه به 1 حاصل شي کیری به شي او 5 1 are 5 power 1 نو زه به ولیکم 32 پلس او اوس به 32 او 60 خپل منځ کې جمع کوي 32 د دې نه به انسر راشي 2 صفر جمع کوي 2 چې اور 3 جمع کوي دې نه به راشي 9 کوېسچن نمبر 4 دی 25 ډیوایډ بای 5 پلس 4 ملټیپلای بای 3 نو دې کې زموږ سره 3 اپریشن دي یو ډیویژن دی یو پلس دی یو ملټیپلیکیشن دی ډیویژن به تاسو اول پرفارم کوي نو تاسو به ولیکئ 25 او دا به ډیوایډ کوي په 5 باندې The 5 table y 5 1s are 5 5 2s are 10 5 3 15 5 4 20 5 5s are 25 د دې نه به راشي 0 نو کوشنټ زموږ سره څه راغلی 5 راغلی ولیکئ 5 پلس 4 ملټیپلای بای 3 دوه اپریشن دی پلس ته ملټیپلیکیشن دی نو تاسو ته پته چې ملټیپلیکیشن به اول کوو نو 5 جمع 3 4 12 دا خو ډېرې دي او 5 او 12 جمع کړي د دې نه به 17 आंसर راشي क्वेश्चन नंबर 5 थे we will go solution 45 divided by 5 plus 7 multiply by 11 minus 20 په دې کې زموږ سره 1 2 3 4 سلور اپریشنز دي په دې سلور اپریشنز کې به منګه اولو ډیویژن سالف کودو بارد رول مطابق نو 45 براوالو او دا به په
5 باندې ډیوایډ کو 5 9 are 45 9 کوشنټ راغلی تاسو د 5 ټیبل وای د 9 پورې چې ورسېدي نو 45 راشي زه به ولیکم 9 plus 7 multiply by 11 minus 20 اوس درې اپریشنز پاتې شو تقسیم ضرب منفي تاسو به اول په دې کې ملټیپلیکیشن وکړئ نو 9 پلس 7 او 11 په خپل منځ کې ضرب کوي 7 1 are 7 7 1 are 7 د دې نه به راشي 77 minus 20 اوس دوه اپریشنز پاتې شو یو ایډیشن دی بل ماینس دی نو تاسو په دې کې اول څه وکړئ ماینس په کې اول وکړئ پلس په اول سالف کوئ نو 97 او 9 په خپل منځ کې جمع کوئ 9 او 7 جمع کوئ دې نه به راشي 16 1 حاصل شو 7 اور 1 8 د 77 او د 9 د ایډیشن نه 86 راغلی د دې نه به 20 تاسو ماینس کوئ ماینس 86 minus 20 6 د خپل ځای 8 نه چې ټول لرې کوي 66 answer question number 2 دی solve the following په دې کې brackets دي brackets کې به ګورو چې کوم زموږ سره small دی کوم middle دی کوم large دی دا زموږ سره small bracket دی small bracket 3 plus 7 multiply by 12 نو بس اول به bracket تاسو حل کوئ 3 او 7 جمع کوي دې نه به 10 راشي ضرب 12 او دې له چې ضرب ورکوي صفر له چې په کوم منځ کې ضرب ورکوئ هغه به صفر راځي 1 1 are 2 1 1 are 1 او دا اوس خپل منځ کې 8 کوي دې نه به 0 راشي دې نه به 2 راشي دا به 1 شي نو 10 او 12 چې خپل منځ کې ضرب کوي د دې نه به 120 answer شي دغه شان دی question number 2 دی small bracket 6 multiply by 9 plus 3 minus 18 په دې کې په بریکټ کې دننه دوه اپریشن دي یو ضرب دی یو پلس دی تاسو به په دې کې اوله ملټیپلیکیشن سالف کړئ نو 6 او 9 چې ملټیپلای کړئ 9 ملټیپلای بای 6 د 6 ټیبل وای د نو پورې لاړ شي نو 54 راشي 9 6 are 54 نو سمال بریکټ په ولیکئ ځکه چې یو اپریشنز پاتې کیږي نو ولیکئ 54 plus 3 minus 18 اوس په بریکټ حل شي ځکه چې په دې کې یو اپریشن دی 54 سره 3 جمع کوي 4 اور 3 7 پای په خپل ځای راغلی نو 57 minus 18 نو ډېر ایزي دی 57 نه 18 ماینس کا د 7 نه 8 نه منفي کېږي دا پنځ په دې لیک ورکړي دا به 17 شي دا به 4 پاتې شي 17 نه چې 8 لرې کړي 9 به پاتې شي او 4 نه چې 1 لرې کړي 39 answer شو دغه شانتي question number 3 دی solution 6 multiply by 18 divide by 9 small bracket دی نو bracket کې دننه چې کوم اپریشن دی تاسو به اول هغه حل کوئ وبلیکم 6 multiply by 18 براوالو او دا په 9 باندې ډیوایډ کو 9 2 0 18 ماینس کې 0 به راشي نو کوشنټ زموږ سره 2 راغلی نو 2 به ولیکئ اوس په 6 او 2 ضرب کړئ دې نه به 12 راشي نمبر 3 دی verify the distributive law distributive law به تاسو په دې کې پروف کوئ کوېسچن ته لږ په غور سره وګورئ چې په یو کوېسچن باندې پوه شولئ نور ورته ډېر ایزي 5 plus 3 multiply by 7 is equal to 5 multiply by 7 plus small bracket 3 multiply by 7 تاسو سره د is equal to نه دا طرف خې دی دا طرف چپ مطلب دا رائټ هینډ دا لیفټ هینډ دی چې په تاسو په دې کې که دا لیفټ هینډ سایډ سالف کوئ که رائټ ستاسو مرضي خو تاسو به پکې بورډ مسرول ته ګورئ هغه به پکې اپلای کوو نو موږ به اول څه وکړو اول به لیفټ هینډ سایډ سالف کوو په لیفټ هینډ سایډ کې اول سمال بریکټ دی او په سمال بریکټ کې پلس دی او بهر ملټیپلیکیشن دی نو تاسو به 5 او 3 خپل منځ کې جمع کوئ د دې نه به راشي 8 multiply by 7 is equal to دا اپریشن په خپل ځای راکوشي دی که به تاسو په حل کان دا یو سټپ کې به یو اپریشن کوئ 3 multiply by 7 یو اپریشن په یو سټپ کې تاسو یاد ساتئ 57 is equal to
5 multiplied by 7 plus 3 multiplied by 7. دا زموږ سره حل شو. دا په خپل ځای راکوز شو. اوس دې خوا که تاسو دا بریکټ حل کوئ که دا ستاسو مرضي. زه به دا اول حل کوم. 7 پنجه 35 او پلس 3 multiplied by 7. دا به یاد ساتئ چې یو اپریشن به په یو سټیپ کې سالو کوئ. داسې کوېسچن ډېر ښکلی راځي او میتډ هم داسې دی. 3 7s are 21. 56 په خپل ځای راغلی is equal to 35 او 21 په خپل منځ کې جمع کوي. د دې نه به څه راشي 56. 5 او 1 جمع کوي 6 راغلی. 3 او 2 جمع کوي 5. نو انسر زمونږ سره دواړه سایډ ته 56 راغلی. نو مطلب زمونږ پراپرټي چې کوم ده دا صحیح ده. بل کوېسچن دی 8 multiplied by 6 plus 2 is equal to 8 multiplied by 6 plus 8 multiplied by 2. نو left hand side موږ اول صرف کوو. په دې کې زموږ سره 8 multiplied by په بریکټ کې دننه پلس دی ایډیشن دی. نو چې یو دو جمع کوي د دې نه به راشي 8 is equal to 8 multiplied by 6 په خپل ځای جمع 8 multiplied by 2 په خپل ځای راغلی. اوس تاسو وکړئ 8 او 8 خپل منځ کې ملټیپلای کړئ. د 8 ډبل وای د 8 پر لاټ 8 0 64 is equal to 8 multiplied by 6 په خپل ځای پلس 8 multiplied by 2 په خپل ځای. اوس په تاسو واورئ رایټ هینډ سایډ ته 64 په خپل ځای راغلی is equal to لیفټ هینډ سایډ زموږ سره سلف شوی دی. په دې کې تاسو 8 له پسس کې ضرب وکړئ. 8 6 0 48 plus 8 2 0 16. سوري دا به تاسو لیټ حل کړئ. 8 multiplied by 2 په یو سټپ کې به یو اپریشن سالو کوئ. 64 is equal to 48 plus 8 2 0 16. اوس په تاسو ولیکئ 64 is equal to 48 او 16 په خپل منځ کې 8 کوي. ځکه چې په منځ کې ایډیشن دی نو 8 به کوي. 8 او 6 جمع کوي 14. 1 का सिर 4 और 5 और 1 6 64. लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों साइड ته 64 راغلی. زمونږ کوېسچن ټیک دی. دغه شانتي زموږ سره تھرډ کوېسچن دی 5 multiplied by 6 plus 7 is equal to 5 multiplied by 6 plus 5 multiplied by 7. په دې کې به تاسو لیفټ هینډ سایډ اول سالف کوئ. وبه لیکئ 5 ضربې چې اوسط خپل منځ کې جمع کوي. دې نه به 13 راشي او باقي چې کوم رایټ هینډ سایډ دی دا به په خپل ځای دغه شانتې راکوز کوي. 5 ضربې چې جمع 5 ضربې 7. اوس په تاسو ولیکئ دا په خپل منځ کې ضرب کوي. 13 multiplied by 5 5 یعنی 15. 1 का सिर 5 कम 5 और 1 6. د دې نه راغلی 65 is equal to رایټ هینډ سایډ به په خپل ځای باندې راکوز کوي. دغه شانتي اوس په تاسو رایټ هینډ سایډ سالف کې دغه پلنې بریکټ تاسو وکړئ 6 5 5 6 0 30. د 5 ټیبل وای د 6 پورې او 5 ضربې 7 به په خپل ځای باندې راکوز شي. دغه شانتي بیا به ولیکئ 65 is equal to 30 په خپل ځای پلس 7 له 5 کې ضرب وکړئ 5 0 35. دغه شانتي 65 په خپل ځای is equal to 30 او 35 په خپل منځ کې جمع کوي. 30 جمع 35 د نه براشي 5 د نه براشي 6. لیفټ هینډ سایډ برابر شو د رایټ هینډ سایډ. دا زموږ سره حل شو. دغه شانتي دوه کوېسچن نور دي. دا هم زه تاسو ته حل کوم چې مشکل درته نه وي. کوېسچن نمبر 4 دی 6 multiplied by 13 plus 8 is equal to 6 multiplied by 13 plus 6 multiplied by 8. نو تاسو به اول څه وکړئ. اول به لیفټ هینډ سایډ تاسو سالف کړئ. نو 6 multiplied by 13 او 8 خپل منځ کې جمع کړئ. 13 او 8 جمع کړئ. دنه به راشي 11 1 اصیل شو دا به راشي 2. دلته به راشي 20 21 is equal to رایټ هینډ سایډ به په خپل ځای باندې راکوز کوي. دغه شانتي اوس به 621 له په 6 کې ضرب ورکوئ. ملټیپلای به کړئ. 6 1 are 6
2 6 0 12 او رائټ هاند ساید به په خپل ځای باندې راکوز کوي 6 ملټیپلای وای 8 تاسو به اوس رائټ هاند ساید سالو کوئ 13 له به په 6 کې ضرب ورکړئ 3 چکې 18 एक हासिल شو 3 6 कम 6 और एक 7 د دې نه به راشي 78 پلس 6 او 8 په خپل ځای باندې 126 په خپل ځای 78 په خپل ځای او ملټیپلای به کوي 6 8 8 6 0 48 نو پلس 48 او اوس په تاسو په لاست کې 78 او 48 په خپل منځ کې 8 کوي 8 او 8 چې جمع کېدنه به راشي 16 ون حاصل شو 7 और 4 जमा की 11 और एक 12 نو لیفٹ هاند ساید د رائټ هاند ساید برابر راغلی دا زموږ سره انسر